زبردست ډیر ډیر شکریہ السلام علیکم نا شکریہ سب اور کہ یو منٹ کنا مرګری ته خو ډیر زیات خفه ما تخکاری خفه کیګه ما خیر دیغه به تاسو جواب رو لیږي تاسو چې کم خفګان او سوالم د کو نه غستا سو غیتا ورسیدو سب داسې د غم یا ټپشوا یا شعر شو یا د خوشاله مل ورته وای سړیا چې قدم می ددواله پدر چل کې خو دو چې قدم می ددواله پدر چل کې خو دو وی دنیا می د غمونو سلسله شوا وا وا وی کور کې بدر وخت را سره جانګو وی کور کې بدر وخت را سره جانګو چې وس مرجم جانانا قبر لمه را دی خو پی جانې نه نا